په مزار شریف کې د شاهین قول اردو پر قومندانۍ د برید په اړه مو د بحث لپاره د ولس چرګې غړي او د نظامی چارو کارپو عبدالجبار قهرمان ته بلنه ورکړه ده. قهرمان صاحب سلام، پروګرام ته بخیر راغلی. راځئ چې د پخواني جمهور رئیس کرزی له وینا پیل کړو چې وایي تر دې وروسته به طالبانو ته د ورور خطاب نه کوي. په دې تیرو څو کلونو کې ډېر خونړي بریدونه وشول، خو کرزی به تل طالبانو ته د ورور خطاب کوو. ستاسو په نظر هغه څنګه دا پریکړه وکړه چې اوس له طالبانو سره خپل ورورولي پریکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی لیدونکو ته دوست صاحب تاسو ته ستاسو همکاران ټول ته خپل نیکی لی او سلامونه وړاندې کوم. دا پوښتنه کیدای شي کرزی صاحب خپله جواب کړي، ولې زما له انده زما له نظره کرزی صاحب ثابت دریز نه لري. که د کرزی صاحب دا د دیرشو کالو ژوند ته لږ ځیر سی، نو یو وارې په اصطلاح د مجاهدینو ملګری و د وخت د نظام په مقابل کې، بیا بل وخت د طالبانو ملګری و د مجاهدینو په ټکولو کې، بل وخت بیا د امریکایانو سره ملګری و د طالبانو په ټکولو کې. یعنی همیش د خپل دریزونه اړولی دي، هغه موقعیت و وخت و هر څه چې و هغه یې کتلی دي او بیا خپل تصمیم نیولی دي. نو دا کیدای شي دا ستا د سوال جواب دی درته درکړي، ولې زه په خپله دغه عمل چې هلته ترسره شو، لومړی یې غندم په ډیرو شدیدو الفاظو او دوهم مې ذهن پر دې جوړ دی چې دا زموږ په کور کې دننه زموږ د افغانانو د وسه وتلی کار دی، چون موږ بدبختانه په یو ډېره ناروا نړیواله اوپراتیپي غلچکي جګړه کې راګیر یو. زموږ په کور کې خورا یو لوی غوبل جوړ دی. د نړۍ تقریبا د لوی ایسې یعنی دوی ایسې ملکونه د افغانستان په جګړه کې په یو شکل د اشکالو زه داخل دي، څوک یو طرف ته او څوک بل طرف ته. قهرمان صاحب، ولې دلته موږ هم په اصطلاح باندې بعضې بې تفاوتۍ او بې مسؤلیتۍ لرو؟ بلکل، چې موږ پر دغسې غلطو اجازه راکړئ چې د شاهین قول اردو پر مسلې دغه پوښتنه زه مطرح کړم. د سختو امنیتي تدابیرو سره سره څنګه پر دغه قول اردو برید پلان شو او بیا وروسته تطبیق شو، څنګه امکان لري؟ نظر زموږ تدابیرو ته واقعا هم جګړه چې څوک پر مخ وړي هغوی خورا ډېر امکانات در موږ کیدای شي څو چنده د هغوی سره قوي امکانات واوسېږي. موږ ته نور خلک په خیرات کې راکوي، کیدای شي د هغوی سره خپله په خپلو اکونټونو کې خورا لوی امکانات ورسره موجود وي تر څو دغسې خطرناکه مسایلې. دا ما درته وویل چې چیرې دغه د دوی د نفرو د لباس د دریشۍ او بیا ودې ته زمینه سازي، بیا دغه نفوذي عوامل هلته پیدا کول، بیا دغه د قول اردو ټول اړخونه و هغوی ته توضیح کول چې دوی باید اساسو نکتې ته څنګه ورسیږي، دا ټول پر دې دلالت کوي چې په دې کې خورا یو لوی غټ عمیق پروګرام مخته تللی دی. پر دې ډېرې میاشتې کار شوی دی. ولې دلته خبره دا ده چې قومندانانو ته د تهدیدونو په اړه خبر ورکړی، ولې له دغو خبرداریو سره سره د قومندانان ونه توانېدل چې د برید مخه ونیسي؟ یو خو داسې اطلاعاتي قربان دي سم دغه ما سړي ته دا اوس که درته ووایم د دغه استخباراتي کانالونو څخه یو 50 ځلې خو اطلاعات راکول شوي دي چې ته هدف یې او ته اولین هدف یې د ځان سره احتیاط وکړه. دا نو اوس چهار وخت برابره شو، ما ده ته اطلاع ورکړې وه. اطلاع هغه وخت اهمیت لري چې وخت یې قید وي، مشخص وي، نکته یې معلومه وي، د کومه مبدا حرکت کیږي، په څه ډول کیږي، هغې اطلاع مخنیوی کیږي. دغسې چې هوا ګزه یو چا ته راپور ورکوي چې داسې کیږي، دا زه منم درسره چې یو تعداد بې تفاوتي او بې مسؤلیتي هم شاید د دې باعث ګرځېدلی، ولی په اصل کې اصلا د دغه زموږ د مسلح قواو بنیاد غلط شول سوی دی. دو صاحب، موږ په هغه معیارونو باندې چې موږ باید یو ښه قوي مسلح قوا ایجاد کړی وای، بدبختانه موږ ژبه، موږ قومیت، موږ تنظیم، موږ این آن ستا خوشحاله کول، زما خوشحاله کول، د کرزی صاحب ته د خدای انصاف ورکړي، په دغسې معیارونو دغه شی موږ ته جوړ کړي، ولې هغه د دې جواب دی هم نه دی. او بل په تخنیکی لحاظ هم بعضی مشکلات موږ لرو چې دوه درې اصله زموږ دپاره ډیر ضرور وه چې هغه موږ په دغه قوای مصالح کې نه لرو، چې یو په اصطلاح باندې سیاسي کارکنان وه
یعنی په کار و چې هر سیاسي کارکون په هر یو سرباز د جنگ د پاره ته جوړه بغل ته باید یو څوک چې هغه ته روحیه ورکي هغه ته روح د وطن ورکي هغه په دې پیخه پاره باز ته ویل کیږي چې یو شمېر کسان د شاهین قول اردو د برید نورسته نیول شي. دغه کسان د کومې سطحې نظامی مامورین دي او فکر کوي چې تر جدي پلاتون وروسته دوی په حق کې عدالت تامین شي؟ پلانډه توګه پلی لطفا کېدای شي په اصطلاح باندې دا به نو هغه وخت معلومه سي چې څېړنې یوارې پای ته ورسېږي. ولې زما له انده څه په کور کې دننه کېدای شي دغه دومره ډېر قوي عوامل هم ونه اوسېږي. ولې پر دې که موږ په ګردو باندې کار وکړو چې اصلي منبع پیدا کړو چې د کومه ځای څخه دې خبرې سرچینه واخیستل چې دومره یو فاجعه منځته راوړل. کېدای شي بیا د نړۍ په سطحه هغه مسله زموږ دپاره ډېره مثمره تمامه شي. ولې په کور کې دننه دغه عوامل هم که تثبیت شي او بیا عملا یو ښه قوي سزا وویني، زه باور لرم په دې باندې چې تر یو حده پورې کېدای شي په راتلونکي کې پکې پیلې ولر. ډېره زیاته مننه قهرمان صاحب، کور مو ودان، په خیر اوسئ.